बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ज़ेम जावेद इकबाल और तासु गोरे इकबाल वर्चुअल एकेडमी नन मंगा द नंबर सिस्टम पे बारे के अवलाने क्लास ते नंबर सिस्टम चिकम तासु द आईसीटी पर बुक के आईसीटी सब्जेक्ट के चिकम दे पाए कि नंबर सिस्टम दे उदारे कान वर्जन दे नो नंबर सिस्टम के जमंग सर चिकम सलोर नंबर सिस्टम्स दी कम ची बमंगा वायु आगा जमंग सर यो दे डेसिमल नंबर सिस्टम दे आओ बिया पस और पसी जमंग सर ची दे आगा दे बाइनरी नंबर सिस्टम बाइनरी नंबर सिस्टम और बाइनरी नंबर सिस्टम हाँ नो नंबर वन जमंग सर शो लो तो वन वाली को वन नंबर जमंग सर शो डेसिमल टू नंबर जमंग सर शो बाइनरी और 3 नंबर सिस्टम चिकम दे आगा जमंग सर दे ऑक्टेल नंबर सिस्टम ऑक्टेल नंबर सिस्टम हाँ ब्या पस और पस ये दे पनी कोई मर गरे शाम हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम हेक्सा 4 नंबर दे हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम हाँ बदे नंबर सिस्टम के चिकम तास तखकारी ददी बेस सदे अपली की कम डिजिट्स थी पर डेसिमल नंबर सिस्टम के हो द जीरो नवाखला द 9 पूरी दी द जीरो नवाला द 9 पूरी दा बदल तकी दी की बोलियो को चिप दे के अलाउड डिजिट्स चीज़ हम सर दी का ना अलाउड डिजिट्स आर सिंबल्स आगा दी 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 दा जमंग सर अलाउड डिजिट्स थी और द दी बेस चीज़े का ना आगा 10 दे उस बेस से तो वही the allow number of digits is called the base of that number system पदी कि जो सुमरा नंबर ही थी ना दगा ददी बेसी लक यो द्वा द्री सलूर पिंजो शपग वो तो नहा उलस नुलस तदी बेस शु हाँ बेस अमंग सर दे बाइनरी न बाइनरी के द्वा नंबर ही सिर्फ जस्ट 2 पाई की यो दे 1 और बल दे 0 दो नंबर ही न दे बेस 2 दे बल द बेस ज़रूरत वली राजी पैदाइश थे कनिष्ठा तास्तवे महा द्रेम नंबर जमंग सर चिकम दे आगा दे ऑक्टेल नो प ऑक्टेल की जमंग सरा शुरू की गी द 0 ना बिया 1 0 कामा सॉरी 0 1 2 3 4 5 6 और 7 बस उनका कदी पके मतलब 8 पकी निष्ठ और दी बेस से 8 जब जिदा नंबर ही टोटल द 0 सर इंक्लूड किनो दा अत्तर राजी पदी वजवन दी बेस 8 थे हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम बिया पदी के डिजिट्स चिदी या सिंबल्स चिदी अलग सिवा दी बरी कट स्टार्ट पदी किस्म सर दे द 0 नवाला 0 दे और एक दा से तम सिवा कुलक शांति 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ए बिया पसी और पसी बी बिया सी बिया डी बिया ई और बिया एफ दादी पके
نو د دې بیس چې دی هغه دی 15 16 16 ښه اوس فرض کړئ زموږ سره یو نمبر دی فار ایگزامپل نمبر څه دی نمبر زموږ سره دی 1 1 او 1 اوس دا کم یو نمبر دی دا موږ ته څنګه پته لګي چې آیا دا ډیسیمل دی دا باینری دی که دا آکټل دی او که دا هیکزاډیسیمل دی نو که فرض کړئ د دې بیس 10 دا 10 نو دا زموږ سره بیا څه دی دا زموږ سره بیا ډیسیمل نمبر دی 111 دی بیا او که فرض کړئ د دې بیس 2 نو دا بیا زموږ سره دی پنې کې مرګره شه باینری او که فرض کړئ د دې 111 خو چې کله موږ دا په ډیسیمل کې وایو نو 111 وایو په باینری کې دا موږ 111 وایو که فرض کړئ دا آکټل دی نو بیا به بیس صحیح 8 وایي لکه که فرض کړئ بیس 8 دی که نه نو د دې نه اتومیټیکلی موږ ته پته ولګېده چې دا نمبر د آکټل نمبر دی نو دلته کې 10 2 8 او که فرض کړئ بیس 16 دا 16 بیس چې کوم دی دا یو دا بیس یې دلته 16 ولیکم چې دا 111 دی خو بیس 16 دی نو د 16 مطلب دا شو چې دا نمبر زموږ سره دی هیکزاډیسیمل نمبر سیسټم د ټول ناول خو نمبر سیسټم پیژندل غواړي بیا د نمبر سیسټم پسې دویم نمبر چې زموږ سره دی ډیسیمل نمبر سیسټم نو ډیسیمل نمبر سیسټم چې کم په روزانه ژوند کې موږ استعمالو که نه ډیلی لایف کې هغې ته ډیسیمل نمبر سیسټم وایي باینری نمبر سیسټم دا هومن انډرسټینډیبل نمبر سیسټم دی انسانان چې کوم په ډیلی بیسس باندې دومره روپۍ راکړه او دومره واله او دا مطلب دا نمبرز چې موږ په ډیلی بیسس باندې کوم د یو بل سره خبرې کوو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 داسې پسې ځئ نو دا زموږ سره څه دی دا ډیسیمل دی دا موږ چې روزانه استعمالو خو دا باینری چې دی که نه دا د مشین لینګویج دی یا د مشین نمبر سیسټم دی په دې کې د دې 1 مطلب دی آن او د دې 0 مطلب دی آف ٹھیک شو آف مطلب آن آف باندې دا کار کوي 0 مین آف او 1 مین آن کمپیوټر په بله ژبه نه پوهېږي ما سوا د دې باینري نه په باینري کې بیا زموږ سره څه دي باینري کې زموږ سره دغه 2 ډیجټس دي 1 او 0 آکټل نمبر سیسټم چې دی په دې کې زموږ سره الاو ډیجټس چې کوم دي هغه 8 دي په دې وجه باندې د دې بیس 8 دی دا که موږ وایو نو بیا به موږ وایو چې یاره 1 2 3 4 5 دا آکټل که وایو 6 او داسې چې 7 ته لاړ شو که نه د 7 نه بعد به ډایرکټ وایو چې 10 اوس 10 ولې ځکه چې په دې کې 0 هم دلته کې راغستی شي تو او په دې کې 1 هم ترې راغستی شي نو مطلب دا 10 نمبر چې دی دا ترې جوړېدی شي نو د 7 پسې ورپسې 10 بیا 11 12 13 زه پسې داسې 14 15 16 ټیک شو 17 هم کیدی شي خو 18 نشي کېدی وجه څه ده چې دلته کې زموږ سره په دې نمبر کې دا کوم چې له پاسه دا یو نمبر دی آکټل په دې کې 8 نشته 7 پورې دی 8 د دې بیس دی 8 نمبر په دې کې نشته نو په دې کې تاسو 18 نشئ جوړولی 17 پورې نو د 17 نه بیا ډایرکټ ټوپ چېرته وایي 20 ته او داسې پسې بیا په مخه ځئ دا شان زموږ سره دا باینري هم دی که فرض وکړئ زه ولیکم چې 1 خو جو ټیک شو 2 نو 2 خو په دې کې نشته 2 نشي کېدی 3 4 5 6 7 8 9 9 پورې نشي کېدی خو 10 کېدی شي ځکه
چې 1 او 0 زه کمباین کولای شم. داسې مثال وګڼئ که نه چې ستاسو سره فرض کړئ یو بیگ دی بیگ او په هغې کې دا 0 پراته دي ډېر شی دي 1 پکې هم ډېر شی دي 2 پکې هم 3 پکې هم 4 پکې هم 5 هم 6 هم 7 هم 8 هم وافر مقدار دي خو د دې نه علاوه پکې نور څه نشته. نو اټس مین چې د 0 نه والا د 9 نه پورې ته هر یو نمبر چې کوم دی که هغه د 15 نمبرو دی او که د 10 دی هغې جوړولی شي. اوس دا سره بل بیگ دی د هغې باینري نوم دی. نو په هغې کې 1 دی او 0 دی پکې زه پلکاو 1 دي پکې او پلکاو 0 دي پکې. نو که ته ترې اخلي نو یا به ترې 1 رالی یا به ترې 0 2 خو دې ته نشي راغستی. نو چې 2 دې ته نشي راغستی نو په باینري کې 22 یا 23 دا نمبر نشي جوړېدی. ټیک شو. لکه فرض کړئ که زه یم چې یاره 100 جوړېدی شي نو ټیک دی جوړېدی شي. د 10 نه وروسته څه 11 نو 11 جوړېدی شي بالکل جوړېدی شي ځکه چې 1 1 نو د دې نه 2 1 راوالی که نه نو دې سره ته لوبې کولی شي 1 0 سره مخکې وروسته یې لګی نو 1 0 1 0 1 1 1 1 1 داسې په مخه پسې ځه. او دغه شانتې د اکټل هم دی. نو په اکټل کې چې کله ته دغه ته ورسېږي که نه په دې نمبرز کې فرض کړئ 77 ته ورسېدی وسو 77 خو ټیک شو په منځ کې هغه 8 په موږ نه استعمالو 77 ته چې موږ ورسېږو نو 77 نو 78 نشي لیکلی ټیک شو. دغه شان 79 نشي لیکلی 80 نشي لیکلی نو ډایرکټ په چېرته ځې 100 ته نو 100 ته لاړې داسې په دې طریقه باندې به دا نمبرز وایو. بیا هیکزاډیسیمل دی. اوس هیکزاډیسیمل چې کوم دی ساینټیفیک نمبر سیسټم ہوتا هم اکثر موږ په دې کالکولیټر کې یا په موبایل کې چې ډېر هیوي کالکولیشن کوو چې باید کې هغه ای اف جی دا پکې راشي ای اف جی خو نه هو ای بی سی ډي ای دا هغه نمبر چې دی هغه ورکوټ شي او چې ډېر هیوي کمپلیکیټډ او ډېر غټ کالکولیشن نو په هغه ټایم کې بیا څه چلو شي په هغې کې بیا دا زموږ سره ساینټیفیک نمبر سیسټم دا اتومیټیکلی زموږ سمارټ فون هغه کانورټ کړي. لکه تاسو به داسې یو نمبر لیدلی چې آی 1 ای ډي داسې یو نمبر کیدی شي دا هم یو نمبر دی دا ټیک شو. ښه د دې بیا څه طریقه کار دی فرض کړئ زه دا نمبر سیسټم لیکم زه د دې 9 نه پورې خو راورسېدم دا د 1 نه هم د 9 نه پورې ولیکل نو 10 چې لیکم نو A دغه شان B دغه شان C د 1 نه د کوم ځای پورې زه راغلم د 9 نه پورې. اوس د 9 پسې ورپسې څه د 10 دی که نه نو A B C D E به هم ولیکئ F به هم ولیکئ. د F پسې ورپسې بیا به تاسو څه لیکئ د 9 نه بعد چې کوم راځي 10 ټیک شو 10. نو که فرض که موږ وګورو 9 نو دا دې شو 10 11 12 13 14 15 نو دلته زموږ سره 16 اکویلنټ شو دا 10 دلته 10 دغه شانتې به په مخه ته ځئ بیا. نو انشاءالله به دې به تاسو په ډیټیل سره نور هم پوه کړم دا خاصې هغه بیسیک کلاس و لږې ډېرې خبرې د دې د انټروډکشن نمبر سیسټم او د دې کانورجن چې کوم دی هغه په کومه طریقه باندې کوو خو اوس ما چې تاسو سره څه لږې ډېرې خبرې په دې باندې وکړم. نور ډیسیمل نمبر سیسټم کې الاو نمبرز چې دي هغه د 0 نه والا د 9 نه پورې دي بیس 10 دی. دا څومره چې نمبر تاسو ته الاو دي که نه دقه یې بیس او د بیس څه پایده ده ما تاسو ته ووایي که بیس دا یو نمبر دی 111 او 10 یې بیس دی نو دا ډیسیمل دی 2 یې بیس دی نو دا باینري دی 8 یې بیس دی نو دا اکټل دی اور 16 یې بیس دی نو دا هیکزا ډیسیمل دی. کتلو یو جهان مننه د بل کلاس انتظار کوو انشاءالله هغې کې بیا تاسو سره په ډیټیل سره خبرې کوم چې د دې کانورجن به څه کوو او د دې دا ډیفینیشن تاسو ته زه په ډیټیل سره بیا هم کوم دا خو هسې جسټ هغه سټارټ مې واغستو او انشاءالله دا بیا ډسکس کوو. دا تاسو آی سی ټي کې چې کوم اوس امتحان روان دی د هغې لپاره چې کم از کم تاسو له دا درځي چې واټ از ډیسیمل نمبر سیسټم او په هغې کې څومره ډیجټس دي او د هغې بیس څه دی باینري نمبر سیسټم څومره ډیجټس دي هغې بیس څه دی اکټل نمبر سیسټم څومره ډیجټس دي او بیس یې څه دی هیکزاډیسیمل نمبر سیسټم څومره ډیجټس دي او بیس یې څه دی. کتلو یو جهان مننه الله مو تل خوشحاله او آباد ساته. کاینډلی چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ او شیر کړئ. الله حافظ.